بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. خرغلاس د دوه بجو ساته خبری ټولګي ته پیل هم د نن ورځې د سو مهم خبرونو په سر ټکو کو. د اسلامي امارات کابینې د پریکړې له مخې د مالي کال پیل جدي عمل میاشتې ته انتقال شو. اسلامي امارات تل رد کړي د منځنۍ اسیا هیوادونو له افغانستان امنیتي کمربند تاووي. او قزاقستان کې د کودتا هڅه ناکامه شوه. اوس هم خرغلاز خبرونو بشپړ جزئیاتو ته زه اوسی احمد زی. د اسلامي امارات کابینې د مالي کال پیل جدي عمل میاشتې ته انتقال کړ. سرپرست حکومت هیده کړه چې مالي کال به له عمل پیلېږي هغه چې په جمهوریت کې به د جدي میاشته کې و. دغه پریکړه تېره ورځ د وزیرانو شورا په ناسته کې شوې ده. بل پلو تېره ورځ د وزیرانو شورا په ناسته کې شوې وه. بل پلو د جدي دلوي او هود میاشتې د بودیجې طرحه به هم په 14 کال کې تصویب شه. اسلامي امارات وایي د لومړي ځل لپاره یې له بهرنیو مرستو پرته د داخلي امکاناتو پر بنسټ ملي بودیجه برابره کړه. د کابینې په ناسته کې د تیلو او ګازو پر وارداتو هم بس شوې ده. ټاکر شوی چې ملګري ملتونه د افغانستان په اړه خپله نوې برنامه اعلان کړي. راپورونه وایي دغه برنامه به نن په کابل کې اعلان شي. ملګري ملتونه به افغانستان کې د بشر دوستانه مرستو او اړمنو ته د مرستو رسولو په اړه خپل پلانونه اعلان کړي او دغه راز به خپلې اړتیاوې هم له نړیوالو سره شریکې کړي. ملګرو ملتونو ویلي له افغانستان سره یې د مرستو لپاره 1.5 میلیارد ډالره راټول کړي، خو په ټوله کې 2.5 میلیارد ډالرو ته اړتیا ده. ناروی په افغانستان کې د بشري ناورین په تړاو اندېښنه ښودلې ده. د ناروی کډوالو شورا ویلي که افغانستان سره د خوړو د خوندیتوب په چارو کې بیړنۍ مرستې ونه شي، وضعیت به نور هم پیچلی شي. دغه شورا له افغانستان سره مرستې د ټولو ګډ مسؤلیت بللی دی. په افغانستان کې د نظام له بدلېدو سره بشري وضعیت نور هم پسې خراب شوی او ګڼ خلک د خوړلو لپاره څه نه لري. ملګري ملتونه او شریکان یې په افغانستان او سیمه کې له 28 میلیونه سختو اړمنو کسانو سره د مرستې لپاره پلانونه پیلوي. په کابل کې د ملګرو ملتونو له دفتره په خبره شوې خبره پڼه کې راغلي چې دغه پلان له نن پیلېږي چې په افغانستان کې به 2 میلیونه اړمنو او همداراز به 15.2 میلیونه افغان کډوالو ته په ګاونډیو هېوادونو کې مرستې ورسوي. د بشر دوستانه او د کډوالو د غبرګون پلانونه په 2022 کال کې د 15 میلیارد ډالرو څخه ډېر نړیوال تمویل د اړتیا لري. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مراسل او د بشر دوستانه چارو بیړنۍ مرستو همغږي کوونکي مارتن کرافتس له نړۍ غوښتنه کړې چې د افغانانو پر مخ دروازې ونتړي. هلمند کې یو کس د موټرسایکل د غلا په تور ونیول شو. د هلمند مرکز لښکرګاه د لومړۍ حوزې امنیتي مسؤلین وایي دغه کس تېره ورځ د لښکرګاه ښار اړوند د زراعت نمرو سیمه کې نیولی دی. سرچینه وایي له نیول شوي کس سره یې هغه موټرسایکل هم نیولی چې څه موده وړاندې غلا کړی و. د سرچینې په خبره له نیول شوي کس سره یې یوه تومانچه هم نیولې ده. امنیتي مسؤلین وایي نیول شوي کس ته به د یادې کړنې سزا ورکړي او غلا شوی موټرسایکل به خپل اصلي مالک ته وسپاري. په ننګرهار کې د اسلامي امارات منصوبینو 15 وسلوال غله نیولې دي. مسؤلین وایي چې سره رود ولسوالۍ د استخباراتو مسؤلینو 15 غله د 2 میله تومانچو، 2 کرنټ بمونه او یو کیبل سره ونیول. نیول شوي کسانو به تر لومړنیو څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته ورمعرفي شي. پاکستانی چارواک ویلي چې د پاکستانی طالبانو ویان او مهم غړی محمد خراسانی وژل شوی دی. د پاکستانی چارواکو په خبره خراسانی د افغانستان په ختیځ کې وژل شوی دی. دوی د خراسانی د وژل کېدو د څرنګوالي په تړاو سند ویلي. پاکستانی طالبان د پاکستان له حکومت سره ژور اختلافات لري او له همدې امله یې وسلهواله مبارزه پیل کړې ده. تېره میاشت د پاکستان حکومت له پاکستانی طالبانو سره خبرې پیل کړې چې له یوه میاشت ورباندې وروسته خبرو پایله نه ده ورکړې او بیا جګړه پیل شوه. اسلامي امارات له سند ویلي چې رښتیا هم د پاکستانی طالبانو دغه مهم کس په افغانستان کې وژل شوی او کنه. د فراه مرکز اړوند په روغتي مرکز کې د یونیسف په مالی مرسته یو شمیر پروژې چارې پیل شوې دي. تېره ورځ د فراه مرکز اړوند د ریچ کلی په روغتي مرکز کې د یونیسف نړیوال موسسې په مالی مرسته او د دې ولایت د کلیو بیرغونې پراختیا ریاست په ګډه همکاري د تشنبونو او د سکلوبو او یو څه چې د لمریز برېښنا په برېښنایي سیستم سره رغول کېږي پرانستل شوې ده. په منځنۍ کچه هره ورځ 200 تنه له دې پروژو ګټه اخیستلی شي.
خور کې یوه خزي خپل خوند وژلې ده. د غور ولایت د اطلاعات فرهنګ رئیس عبدالحی زئی وایي چې پیښه وړمه شپه د ساغر ولسوالۍ په د قاضي کلي کې رامنځته شوې ده. هغه وایي وژل شوی کس جلال الدین نومیږي چې د خپلې میرمنې له لورې د زهري موادو په وسیله وژل شوی دی. زئی وایي دغه میرمن نیول شوې او د پیښې په تړاو ترې څېړنې روانې دي. د دغه پیښې د رامنځته کېدو انګېزه تر اوسه نه ده معلومه. د ګډ امنیتي تړون سازمان غړو ودونو د افغانستان شاوخوا د امنیتي کمربند د جوړولو وړاندیز کړی دی. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره د تاجکستان او افغانستان د ګډې پولې د امنیت په اړه خبرې کړې دي. رحمان ویلي د استخباراتي معلوماتو له مخې د افغانستان په شمال ختیځ ولایتونو کې شاوخوا څلوېښت وسلوال مرکزونه دي چې له شپږ زرو ډېر وسلوال پکې روزل کېږي. د تاجکستان ولسمشر ویلي په پوله ورځ تر بلې حالات ترنګلې کېږي او تېره اونۍ یوولس سلبان وژل شوي او اتلس نور ټپیان شوي دي. پوتین هم روسیې کې له افغانستانه سیمې ته د افراطي ډلو د پراختیا خبرداری ورکړی و. اسلامي امارات بیا په وار وار ډاډ ورکړی چې له افغانستانه به سیمې او نړۍ ته ګواښ نه پیښیږي. د افغانستان بانک ویلي دوه دېرش میلیونه ډالره نغدې مرستې کابل ته رارسېدلې دي. یاد بانک ویلي دغه نغدې مرستې د دوی تر څار لاندې د کابل هوایي ډګر څخه د افغانستان نړیوال بانک ته رسول شوې ده. دغه مرسته د ملګرو ملتونو له لورې د بشري وضعیت ښه والي په موخه له افغانستان سره شوې ده. د افغانستان بانک وایي چې د هر هغه بشردوستانه اقدام هرکلی کوي چې هېواد ته د اثرو د راتګ او له اړمنو سره د مرستې لامل کېږي. ورک شوی ماشوم پنځه میاشتې وروسته له خپلې کورنۍ سره یو ځای شو. دا ماشوم پنځه میاشتې مخکې د کابل په هوایي ډګر کې ورک شوی و. د دې ماشوم کورنۍ خپل ځانونه د اسلامي امارات په راتګ سره امریکا او یا نورو اروپایي هیوادونو ته ویستلي، خو د خپل ماشوم په اړه یې بې غوري کړې او په هوایي ډګر کې پرېښی و. پنځه میاشتې کې چې یاد ماشوم د یو بل کس سره چې هغه مهال یې پیدا کړی و ژوند کوه او تېره ورځ د پنځلسمې حوزې منصوبینو لخوا یې کورنۍ پیدا او خپل باباته یې له ثبوت او شواهدو وروسته تسلیم شو. د ننګرهار خیوي ولسوالۍ اړوند سرچل کلی کې یو ځوان ځان وژنه کړې ده. لا معلومه نه ده چې دغه ځوان ولې ځان وژنه کړې، خو ډېر کله دغه سې پېښې د فقر او بېوزلۍ له کبله او کله هم د کورني تاوتریخوالي له امله رامنځته کېږي. د ننګرهار امنیې قمانداني مسؤلین په لومړیو کې د یادې پېښې په تړاو دوه شکمن کسان هم نیولي چې د یاد کس د تر زمن بلل کې، خو له پلټنو وروسته او په ضمانت یې بېرته خوشې کړی دی. د ننګرهار روغتون مسؤلینو ویلي یاد کس خپله ځان زوړند کړی او وژلی دی. د افغانستان لپاره د سولې او بشري مرستو په نوم واشنګټن کنفرانس د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وینا وکړه. دغه ناسته په واشنګټن کې د میشتو سیاسي فعالانو او مرستندویو بنسټونو لخوا جوړه شوې وه. ناستې ته د بهرنیو چارو سرپرست ویل د دوحې هوکړې بشپړ تطبیق کولی شي د افغانستان او امریکا او د افغانستان ستونزې حل کړي. متقي ویل افغانستان د سیمه او نړۍ هیوادونو سره د اړیکو نوی سیاسي پړاو پرانیزي او ټولو سره د متقابل درناوي په بنا سیاسي تعامل او اړیکې غواړي. سرپرست وزیر وویل هیڅوک هڅه کوي چې افغانستان د اقتصادي څلورلارې په هیڅ ودونو د وصل په مرکز بدل کړي او نو غړو د نوري ودونو په چارو کې لاسونه وکړو او نام بچا ته اجازه ورکړو چې د افغانستان په کورنۍ چارو کې لاسونه وکړي. امیر خان متقی روان وضعیت د ټولو په زیان وبلا ول نړیوالې غوښتل چې افغانان د کډوالۍ او جلا وطنۍ ته نه سوق کوي. امیر خان متقی سرپرست کابینه ټول شمول وبلل او زیاته کړه چې د افغانستان د ټولو میشت قومونو شخصیتونه پکې ځای لري. دغه په وینا اوسنی حکومت کې د تیر حکومت نیم میلیونه مامورون د محل په کاربوخ دي او ماشینې ورکړي دي. غونډې ته د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ویل چې افغانستان یو سخت جګړې وتلی وي چې ته به د بلې جګړې پیلولو اجازه ورنه کړي. ننګرهار کې چاودنې له لسو زیاتو ماشومانو ته مرګ ژوبله واړوله. چاودنه تېره ورځ سهار غرمه مهال د لالپور ولسوالۍ کلی کې د یوې ښوونځي مخې ته شوې ده. کورنۍ چارو وزارت وایي پېښه د یوې ښوونځي مخې ته د ګازو ډبې چاودنې له امله رامنځته شوې چې له امله یې نهه تنه ماشومان شهیدان شوي او څلور تنه نور ټپیان دي. کورنۍ چارو وزارت وایي ټپیان د درملنې لپاره جلال آباد ښار حوزوي روغتون ته لېږدول شوي دي. د دوشنبه په غرمه د ننګرهار لالپوري ولسوالۍ بیګانانو کلی کې چې له امله نه هزده کوونکي وژل شوي او څلور نور ټپیان دي. د ننګرهار د رسنیو مرکز په خپله ټویټر پاڼه د پیښې پخلی کړی او چاودنې د هوان د ناچاو د سرګلولې له امله یاده کړې ده. ننګرهار ولایت لالپوري ولسوالۍ بیګانانو کلی کې د جوارو پولی پلورونکي له لورې چاودنه رامنځته شوې چې په ترڅ کې نهه ماشومان شهیدان او څلور ټپیان شوي دي.
کورنۍ چارو وزارت هم د ننګرهار لالپوره کې چودنه تاییدوي، خو دا یې رد کړی چې ګواکې چودنه د هوان مرمۍ له امله ده. کورنۍ چارو وزارت رسنیو ته په لیږلي خبر پاڼه کې ویلي چې یاده پیښه د ګاز ډبې د چودنې له امله رامنځته شوې. ورځ غرمه مهال د ننګرهار ولایت لالپوري ولسوالۍ په مربوطاتو کې د جوارو د پولی پلورونکي د ګاز ډبې چودنې له امله د یو ښوونځي نه تنه کوچني ماشومان شهیدان او یو شمېر نور ټپیان شوي دي. کورنۍ چارو وزارت وایي د پیښې ټپیان د درملنې لپاره د جلال آباد ښار حوزوي روغتون ته وړل شوي، خو دا چې وضعیت یې څومره ډاډمن دی په تړاوي کره معلومات نشته. اسلامي امارت مقامات جبهه او خپل سیاسي مخالفین افغانستان ته رابللي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی تهران کې له ایراني چارواکو سره تر لیدنو وروسته احمد بسود او د هرات پخواني ولی اسماعیل خان سره لیدلی دي. دا ناسته د ایران د سپای پازران په واسطه شوي او تهران یې پایلو ته هیله مند دی. امیر خان متقی وایي افغانستان د ټولو ګډ کور دی او پرته له اندېښنې د خپل هیواد کې ژوند وکړي. د ایران په میز د طالبانو او د افغانستان د اوسنی نظام د سیاسي مخالفینو ترمنځ ناسته وشوه. د بهرنی چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ایران ته په خپل لومړني سفر کې هلته د میشتو افغانانو ترڅنګ د مقاومت په نوم د یوې جبهې لغړو سره لیدلی او افغانستان ته رابللی دي. امیر خان متقی ملي ټلویزیون ته ویلي احمد مسعود او د هرات پخوانی والی اسماعیل خان سره لیدنه کې هغوی ته ډاډ ورکړی چې پرته له کومې اندېښنې خپل هیواد ته راشي او افغانانو سره ګډ ژوند وکړي. بله له کومندان اسماعیل خان سره او له احمد مسعود سره مهم په ایران کې ولیدل، نو نور افغانانو سره مهم ولیدل او ټولو تم دا ډاډ ورکو چې هر څوک راتلای سي افغانستان کې ډاډ ژوند تیرولای سي او دلته د هر چا خپل کور ده. موږ چاته مشکل او امنیتي مشکل او بل مشکل نه ایجادوو. هر څوک په ازادۍ سره راتلای سي، په خپل وطن کې وخت تیرولای سي. لنورو مهاجرینو سره مو ولیدل او له دوه کسانو سره مو ولیدل. د مقاومت جبهه مشر سره د ناستې همکاري باور کیږي چې د ایران سپاهي پاسداران برابر کړی ده. تهران ته د متقی له سفر وړاندې د افغانستان لپاره د ایران ځنګړی استازي کابل ته راغلو او خای هغه د اسلامي امارت د سیاسي مخالفینو پیغام راوړی وي. د ایران د بهرنی چارو وزارت هیله مندي خولي چې دغه ناسته به خي پایلې ولري. جمهوری اسلامی ایران میزبان ایران د افغانستان په تړاو ټولیز لیدلوري لري. مو سمتا او سیمه ته نګورو او د افغانستان د ټولو قومونو په اړه مو لیدلوري یو ډول دی. ایران د بیلابیلو افغاني ډلو کورباو. تهران له دې وړاندې هم په دې تړاو نه وخت کړی دی او د دواړو ډلو ترمنځ اوسنۍ خبرې هم ډېرې خیبي او موږ تمه لرو چې د افغانستان ثبات لپاره به ګټورې تمام شي. ایران دوه لسیزې وړاندې هم د طالبانو پر خلاف د شمال ټلوالې ملاتړ کا، اوس هم داسې ښکاري چې پالیسي همغه پخوانی ده. باید مثبت رول ولوبوي، خصوصا د افغانستان د مخالفینو ډلې چې هغه ایران هلته اوس ځای ورکړی دي. باید ایران د دې په ځای باندې چې په افغانستان کې مخالفت ایجاد شي کوشش وکړي چې مخالفین خپل وطن ته راشي او په خپل وطن کې پاتې شي. کېدلی شي چې امیر خان متقیبه دا خبره خامخا د دوی سره شریکه کړي، ځکه چې ایران د مخالفت په باب کې اوس خپل رول لوبوي دا ښه خبره نه ده. از اسماعیل خان تقاضا کردن کې دست از حمایت مقاومت بردارن و همچنان با احمد مسعود باید یک تعامل و یک تفاهم صورت بگیره و سوم فرزندی یکی از وابستگان اسماعیل خان را اینا و سرپرستی سفارت افغانستان معرفی کردن. داسې ښکاري چې طالبانو خپل مخالفین په دې شرط رابللي چې له مخالفت بلا سخلي. تحلیل کوونکي وایي ایران د خپلو ګټو په درشل کې ده او که طالبان تعامل ونه کړي د اسلامي امارت رسمیت پیژندل به ستونزمن شي. ولی طالب ها با ادامه اصرار در سیاست امروزی و حکومت و حاکمیت تک قومی و تک حزبی خود هرگز قادر نخواهند بود که مشکل افغانستان را حل کنند، بلکه مشکلات را بیشتر خواهند کرد. بنابراین این سفرها نتیجه مثبت آنی نخواهد داشت، ولی در دراز مدت امکان دارد که طالب ها زیر فشار جامعه جهانی و کشورهای همسایه و مردم افغانستان تن به سازش بتن و تنازل کنند و یک حکومت فراگیر ملی را قبول کنند. اوز با څرګنده شي چې د طالبانو او د مقاومت د جبهې ترمن د بندو دروازو تر شا په کومو مسایلو توافق ته رسیدلی دي. له دې وړاندې مقاومت په حکومت کې د پراخې ونډې غوښتنه کړې و، هغه څه چې اسلامي امارت له وړاندې رد کړې ده.
راغلاس د ګډ امنیتی تړون سازمان غړي ودونو په دې ورسې کې د یو وړاندیز کړی چې د افغانستان سره امنیتی کمربند جوړ کړي ترسو وشي کولی چې هغه اندېښنې چې دوی لري دغه امنیتی کمربند لرې دغه اندېښنو ته ځوابل شي. تا چې موخه او اهداف څه کېدلی شي، کومې اندېښنې دي چې د هیوادونو له دغه اندېښنو له کبله امنیتی کمربند جوړوي؟ پر همدغه موضوع تر سره د سکایپ له لارې د چارشنو کې ښاغلی امیر ګران دی، سلامونه ګران، وخت په خیر. مننه اوسی جان، تاسو ته د تلویزیون کارکونکو او لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. علیکم سلام ګرانز. بس د دې په لوي چې د ګډ امنیتی تړون سازمان غړي ودونو تصمیم نیولې د یو وړاندیز کړی دی چې کمربندي البته امنیتی کمربند د افغانستان په تړاو باندې دوی جوړ کړي، تاسو وړاندیز په تاسو واسه شرایط کې به کوم معنی باندې کېدل شي؟ ما هم د رسنیو لاره دغه مطلب ولوست چې د تاجکستان جمهور رئیس امام علی رحمانوف پرون د په یو آنلاین کانفرنس کې چې هغه دغه ډلهیز امنیت د غړو هیوادو په منځ کې سوی ولو، هغه دا وړاندیز وکړ چې موږ به د افغانستان سره د سرحد په اوږدو کې چې هغه 1350 کیلومتره دی یو امنیتی کمربند جوړو. تاسو ته به حتما معلومه وي چې څه موده مخکې هم د روس جمهور رئیس ولادیمیر پوتین هم دغه سی یو وړاندیز کړی ولو او هغه د دفاعي سفر خبره کړې وله. بله، دا چې مثلا په دغه سیمه کې چې هغه دا 15 د منځنۍ آسیا هیوادونه دي، د دغو شاوخوا به یو دفاعي سپر یا امنیتي کمربند راتاو کوو. دلته اندېښنې دا دي، وس وګورئ په قزاقستان کې وضع په ډېره بیړنۍ او ډراماتیکه توګه د تاوتریخوالي، د خشونت او د جنګ جګړې خواته ولاړه، او په هغه کې هم دغسې معلومات یا دغسې سیاغه نفر نیول شوی دی د 5000 په شاوخوا کې، هغوی څخه داسې معلوماتونه ترلاسه شوي دي چې دلته ځینې ترهګري ډلې سي په هغه کې اسلامي ترهګري ډلې هم موجود دي، هغوی په دغو مظاهرو کې یا په دغه لاریون کې برخه درلودلې. او هغه د وګوري چې د 100 څخه زیاتو نفرو په شاوخوا کې خلک وژلې دي. دلته زما په نظر چې دغه سیمه سیاغه ترکستانات په خوایا دیدل او دغه د منځنۍ آسیا 15 هیوادونه دي او افغانستان، دغه د جیوپولیټیک او د جیو اکونومیک له نظره ډیر د اهمیت وړ دي. یو پیړۍ مخکې هم د دغه سیمه اهمیت یا د دغه سیمه جیو ستراتیژیک اهمیت اشاری سوی دی، لغی جمله څخه د انګلستان د جیوپولیټیک پلار سیاغه هالفورد میکندر نمیدو، هغه داسې اشاره کړی ولا چې دغه هغه سیمه ده چې دغه د نیولو لپاره بعض مکانی او سمندري ځواکونه سره مخامخ کیږي. همدغه سی ورته سرګندونه د انګلستان یو بل واکمن سیاغه لارډ کرزن نمیدو بیا ورسته په 1978 کې زه په پاکستان کې وم، په سفارت کې د کارتر امنیتی مشاور بریژنس کې راغی، هغه هم تورخم ته ولاړ، په لنډی کوتل کې د افغانستان په لور باندې کلاشنیکو فایر کو او دای وویل چې په منځنۍ آسیا کې به یو لوب روانه وي. دغه لوبې له 1940 تر 1948 څاغه ګریډ ګیم یې بالولو لږه څخه را شروع دی، بیا تر وسه پوری او وسه یو نوی بڼه غوړه کړی ده. او سم د بستر ګرځو ګران صاحب چې bale bale تاجکستان کې د افغانستان د سرحد په اوجدو کې دلته اورپا کې دي، څاغه انصار الاسلام ده، هغه حزب التحریر ده، داعش ده، القاعده ده، د طالبانو خپل منځي جګړې دي. نو په خپل دغه هیوادونه ډیر په تشویش کې دي، ډیر اندېښمن دي چې دوی امنیت لګوار سره مخامخ دي. بل اوس د ګران صاحب دغه تشویش د قزاقستان له پیښې څخه وروسته پیدا کېدلی شي کنه؟ دغه مسله چې وړاندې تاسو پرې نظر شریک کړه او معلومات مو شریک کړل، لاغه وخت دغه مسله دغه یو پروسه شروع شوې ده کنه؟ وروسته کوم ګډوډي چې په قزاقستان کې رامنځته شوې ده دغه مغله کبله ده؟
زما په نظر چې دغه اندیشنې یا ما مخکې هم اشاره وکوله چې د دغې سیمې اهمیت ته په کتو یا د دغې سیمې جیو اکانومیک اهمیت ته په کتو باندې دغلته زبر ځواکونه لغې جملې څخه چین، روس او امریکا، انګلیس دغسې نور ځواکونه غواړي چې دلته باید خپل نفوذ ولري، خپل شتون ولري. وګوري دلته وس د قزاقستان په پیښو کې روس ډیره اندیشنه شولې ده، چین هم شولې ده، او د قزاقستان جمهور رئیس ته وړاندیز کړی دی چې موږ له تاسو سره کومک کوو. اصلي ستونزه په دغه سیمه کې دا هم دی چې دلته دغه سیمه سي هغه د یو توتالیتار نظامونو تر اثر لاندې ده، او دغه ډیرس کاله په دغه هیوادو کې دوی حکمروایي کوي او دوی حاکم دي. دغه توتالیتاریزم د دیموکراسۍ په لور باندې یو د یوه لیشت په خوا باندې روان دی، نو دغه هم یو هغه دی. او له بلې خوا دلته اقتصادي وضع ډیره خرابه ده. د مثال په توګه وګورئ په قزاقستان کې اصلي موضوع خو دا دی چې د بنزینو یا د مایع ګاز د قیمت د لوړولو په سر باندې راپورته شوه، ولې د دغه شاته زما په نظر د خلکو هغه کم عاید یا هغه کم انکم چې دوی حاصلاوه، او په مقابل کې یې هغه نفر یا هغه مامورین چې هغه د شل له کمپنۍ سره د انګلیسي، چینایي، کاناډایي کمپنیو سره کار کاوه، هغوی به زیات مزد او زیاتې تنخواوې ترلاسه کولې. نو خبره دلته دا ده چې هلته له یوې خوا یو په دغه ټوله سیمه کې یو ټولنیز نارضایت ده، له بلې خوا د ترهګرو ډلو شتون دی دغه، او له بلې خوا د پنځم ستون یا د استخباراتي شبکو چې په هغه کې ان جی اوګانې دي، په هغه کې نورې استخباراتي کړۍ دي، هغوی هم په دغه سیمه کې فعالیت کوي چې وډه وزه ګډه وډه شي، او ضمناً دلته اسلامي اروپا کې هم له دغه څخه سو استفادې کوي. له هغې جملې څخه د ایست ترکستان اسلامیک موومنټ هم په دغه سیمه کې فعاله دی، او د حزب تحریر سره د القاعدي او د داعش سره دغه فعالیتونو ته دوام ورکوي. بل اوس ګران صاحب دغه اندېښنه د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان له روسیې سره یو ځای شریکه کړ ده چې د ګواکې د افغانستان په ختیځو ولایتونو کې تر مسلویخ د وسلوالو ډېر مرکزونه دي چې په شپږ زره کسان هلته پکې روزل کېږي. دا معلومات څومره مسخ کېدلی شي په دغسې وساس شرایطو کې تاجکستان چې د افغانستان ګاونډی هېواد بلل کېږي، څنګه دغسې معلومات شریکولی شي؟ رښتیا هم دغسې اوس شته که نشته؟ دومره وسلوالې ډلې چې تاجکستان ویلي دي مسلویخ د وسلوالې ډلې دي، احتمال او امکانات شته چې په افغانستان کې دي دغومره دا خبر؟ ما هم په رسنیو کې ولوسله چې تاجکستان جمهور رئیس امام علي رحمانوف دغه ویلي دي چې د افغانستان په شمال شرقي سیمو کې د څلوېښتو مرکزونو یا هغه کمپونه موجود دي چې په هغه کې ترهګرې ډلې فعالیت کوي. ولې زما په نظر چې دلته اصلي د تروریزم مرکز او هغه څوک چې د تروریزم یا د ترهګرو سپانسرشپ کوي هغه پاکستان دی. ما څو ورځې په مخ کې د پاکستان په رسنیو کې دغه خبره ولوسله چې د پاکستان د ملي امنیت په شورا کې چې په هغه کې باجوه و، په هغه کې شاه محمود قریشي و، د داخله چارو وزیر عمران خان دغه ناست ول، هغوی دې ته اشاره وکوله چې په پاکستان کې نه اتیا ترهګری ډلې موجودې دي یا نه اتیا اسلامي توندلارې ډلې موجودې دي چې دا د پاکستان د امنیت لپاره خطر دی. دغه وګوریه ټول دا ترهګری ډلې یو له بل سره په ارتباط کې دي، او دغه ډلې ټولې دوی جوړې کړې دي. هغه وخت چې په افغانستان کې په اصطلاح باندې دوی ورته جهاد ویو دغه روان ولو، او د افغانستان د خلکو په ضد، د افغانستان د حاکمیت په ضد یې فعالیتونه کول، لږه وخته دغه شتون لري او تر اوسه پورې دغه فعال دي. منتها په ځینو وختو کې نومونه بدل شوي دي. القاعده په هغه وخت کې فعاله وله، اوس بیا په عراق کې داعش یا آی اس اس منځته راغله، او دا د دې لپاره دي چې زبر ځواکونه یا ښکېلاکي ځواکونه د خپلو اقتصادي او د خپلو
جیوپولیټیکو اهدافو لپاره لدوی څخه کار واخلي. نو دلته وس امام علي رحمانوب هم د خپل هیواد له امنیت څخه ډیر په تشویش کې دی او د ډلهیز امنیت هیوادو ته سپاغه کې روسته پاغه کې قرغیزستان او ارمنیا او تاجکستان او قزاقستان دی هغو ته دا وړاندیز وکاو چې مجبه په دغه پله باندې چې هغه 1350 کیلومتره ده یو امنیتي کمربند را تاو کړو. نو دغه به زه فکر کوم د دغه تشویش د حل لاره نه وي. اصلي لاره دا ده چې باید په دغه سیمه کې په افغانستان کې هغه څوک چې دغه تروریزم ته یا دغه تراګرو ډلو ته ټریننګ ورکوي، کمپونه یې موجود دي او هغه سپانسر کوي او دغه تروریستان نورو هیوادو ته لیږي، نو هغوی سره باید مبارزه وشي او په هغوی باندې اقتصادي تعزیرات ولګیږي. بله، او په اوسني حالاتو کې کومه اندېښنې چې تاجکستان شریکې کړي دي چې ګواکې دومره وسله والې ډلې شته ده، تاسو به بیرته په افغانستان باندې بد وضعیت او بد اغېز کولی شي؟ هغه څه چې وړاندې تاسو اشاره درلودله چې پاکستان د ترهګرو او د تروریزم پالنځای دی، هلته دغه وسله والې ډلې روزل کېږي، ولې بیرته ښایي دغسې تورونه د خپله دومره د ګاونډیو چې هغه افغانستان سره د اړیکو په برخه کې ځان ښه نیت درلودونکي ښکاره کوي، په دغسې یو اساس شرایطو کې دا ډول تورونه لګوي؟ دوی خپل کټ لټي وسوګوري افغانستان ته تا تاسو ته حتمان معلومه یی چې دلته د پاکستان د امنیتي مشاور مهدی یوسف په مشرۍ باندې یو بین الوزارتي هیئت را روان دی او لبل خو د ماده معلوماتو لمخې پاکستان یا د پاکستان پوځي استابلیشمنت د افغانستان د اداره کولو لپاره هلته په اسلام آباد کې یو کمیټه ټاکلې ده، سپاغه کې کرنیلان موجود دي او هر ولایت یا هر سیمه یا هر زون د هغوی په وسیله باندې رهبري کیږي. دغه مهید یوسف د څه لپاره را روان دی؟ دغه د خلکو سره اندېښنې دي. له بلې خوا دا دی چې دلته په تاجکستان کې یا په قزاقستان کې د وضع ډیره خراب دی، لکه هم د قزاقستان جمهور رئیس هغه د ډلهیز امنیت له هیوادو څخه سپوراس کې وس ارمنیا ده، دغو څخه یې دغه هیله وکړه چې دوی ته د دغه شورش یا د دغه مظاهرو د آرامولو لپاره ځواکونه ولیږي، چې هغوی هم 2500 ځواکونه چې په دغو کې 2000 روسان دي هغوی راولیږل. نو وزه دلته خراب ده، باید په افغانستان کې طالب چارواکي دې ته متوجه ووسی چې باید دوی د افغانستان د ملي ګټو پرناک له همسایه هیوادو سره داسې یو تعادل رامنځته کړي چې خپل ملي ګټې په هغو کې په نظر کې ولري. بل اوس روسیې بیا هم داسې ورته خبره له تاجکستان سره یو ځای کړې ده. روسیې هغه هیواد دی چې کله اسلامي امارات حاکم سو تر ډیره بریده پورې دا احتمال کېده چې شاید روسیې د هغه هیواد چې افغانستان اسلامي امارات په رسمیت وپېژني. په اوسني حالات کې بیا ویلي دي چې هلته په افغانستان کې د افراطي ډلو د زیاتېدو پراختیا امکانات شته ده. دلته څه لوبه روانه ده چې اسلامي امارات ترې خبره دی؟ هغه څه چې نړۍ یو بل سره د رقابتونو په لړ کې پاتې شوي دي، دا هم یو اړخ ورسره درلودلی شي که نه شي درلودلی چې روسیې همزمانه دوه مخه سیاست دلته په افغانستان کې چلوي؟ بلکل، دلته وګوره د روسیې جمهور رئیس ولادیمیر پوتین څه وخت مخکې هم ویلي وو چې موږ داسې راپورونه تر لاسته راوستي دي چې هغه ښیي چې د افغانستان په شمال کې د 2000 په شاوخوا کې ترهګر موجود دي او هغه دغسې پلانونه لري چې د منځنۍ اسیا د هیوادو د امنیت په ضد په کار ځینې واخیستل شي. لبلې خوا د دوی دغه اندېښنې یا د روس دغسې تبلیغات یا د دې لابیګري د دې لپاره هم دی چې هغوی دغه منځنۍ اسیا هیوادونه وویروي او په دې وډار کړي چې ستاسو امنیت په خطر کې دی او تاسو ته ترهګریز فعالیتونه متوجه دي، نو تاسې باید ډیر په موږ باندې تکیه وکوئ. دا دې لپاره هم ځینې رسنۍ دغسې راپورونه یې ورکړي دي چې د روس هدف شاید په دغه کې دا هم وي چې دغه هیوادونه دې ته مجبور کړي چې له روس څخه کومکونه وغواړي. له بلې خوا دا دی چې متاسفانه دلته دا سیمه
د کلکیچ په حالت کې ده، د بحران په حالت کې ده، او دغه د جیو پولیټیک او د جیو استراتیژیک او د سوخلجایش له نظره ډیر د اهمیت وړ سیمه ده. ما مخکې د دغې سیمې اهمیت ته چې په پیړیو پیړیو مخکې موجود ولو ورته اشاره وکوله، او دا اوس هم موجود دی. په قزاقستان کې هم دغه پیښه چې رامنځته شوې تاسو ته معلومه ده، چې هغه اقتصادي بڼه یې درلودله. د مثال په توګه د خلکو عایدات کم ول، او خلک له دولت څخه ناراضه ول، او ضمناً په دغه کې دغه مظاهرې سلامیزه مظاهرې ولې ولې یودم په خشونت باندې بدلې شوې. په دغو کې ترهګرو ډلو او هغه الیګارشي چې هغه سرمایه په لاس کې لري هغو پکې نفوذ وکولو، او دغه یې تاوتریخوالي او خشونت ته کش کړلې. نو زما په نظر چې دا سیمه ډیره د اهمیت وړ دی، او له بلې خوا دا دی چې طالبان باید دغه ته ډیره توجه وکړي، او تر څو چې طالبان په افغانستان کې یو ملي مشروعیت ترلاسه نه کړي، هغه په دې کې چې د ښځو حقوقو ته درناوی ونه لري، هغوی ته د کار او د تعلیم اجازه ورنه کړي، یوه تخصصي پراخ بنسټه کابینه ونه لري، نړۍ به یې په رسمیت باندې ونه پیژني، او په داخل کې به هم مشروعیت ترلاسه نه کړي. او له بلې خوا دغسې اندېښنو ته یا دغسې ترهګریزو فعالیتو ته په کتو باندې باید طالبان ډېر معتدل سیاست بلاره واچ. اوس ګران صاحب، که څم تاسو د متعدل سیاست خبره کړې ده، هغه څه دي چې اسلامي امارات تل به په کراتو ډاډ ورکړی دی چې ټولې نړۍ سره د خواړیکو پر اساس باندې به دوی خپل اړیکو رغوي او روابط ورسره وساتي. دا خبره څه ورځ وړاندې روسیې بیا هم کړې وه چې د افغانستان روان وضعیت او کومه ګډوډي چې په قزاقستان کې ده او ورباندې مستقیم اغیز کړی دی. د افغانستان وضعیت پر قزاقستان باندې اغیز پریښی دی نه دی پریښی؟ کنه هغه څه چې روسیه په دغه ځای کې ښکېل ښکلوي افغانستان، دغه مسایل بیا مطرح کېدلی شي که چېرې دلته په افغانستان کې وضعیت خرابې، قزاقستان نه بلکې نورو سیمو ودونو ته یو خطر پیښدلی شي که نه شي پیښدلی؟ اساسي بحث اوس دا کېدلی شي چې ولې نړۍ روسیه په لوی لاس باندې افغانستان داسې یو ځای ښکاره کوي چې ګواکې هغه د ټول نړۍ ته ګواښ پېښ کړي. بالکل، که چېرته په افغانستان کې وضعیت خرابېږي، وګورئ دغه هېوادونه له دې څخه ویره لري او له دې څخه اندېښنې لري، له ځکه هم دوی دغسې وړاندیز کوي یا دغسې لارې چارې لټوي چې باید د تاجکستان او د افغانستان په دغه اوږد سرحد باندې چې هغه 1350 کیلومتره دی، په هغه باندې یو دفاعي سپر ولګوي یا دغسې یو امنیتي کمربند ځینې راتاو کړي. دا یې دې لپاره چې دغه ترهګر یې خواته وانه وړي او ضمناً د هغوی هېوادو امنیت خراب نه کړي، او دا بیا مستقیماً روس ته هم خطر دی، د روس امنیت هم ګواښي. نو زما په نظر باندې چې دلته مهمه دا دی چې دغه هېوادونه له دې څخه اندېښنې لري، او پاکستان هم په د خپلو ګټو په لټه کې دی، له ځکه هم دغسې د ډیورنډ د تحمیلي کرښې په شاوخوا باندې ځینې حوادث رامنځته کوي، او د دې لپاره چې له هغوی څخه دوی ګټه پورته کړي. دغه خامخا د قزاقستان او د تاجکستان حوادث یا هلته نارامۍ او داسې وضع چې هلته امنیت ګډوډ یي، دا د افغانستان په حالاتو باندې منفي اغیز کوي. او که چېرته خدای مکړه په افغانستان کې وضع خرابېږي او دلته هم بحران وسیع او پراخېږي، د منځنۍ اسیا په هېوادو باندې هم منفي تاثیر کوي. اوس ګران صاحب، بس همدلته پیدا کېدلی شي چې که څه هم روسیه او تاجکستان د امنیتي کمربند بحث کړی دی چې د افغانستان شاوخوا به دوی امنیتي کمربند جوړ کړي، اوس که چېرې دلته د همکاري بحث نه وي، د رسمیت پېژندنې بحث نه وي، د سیاسي او د تعامل بحث مطرح نه شي، شونې ده چې امنیتي کمربند دغه ټول مشکلاتو ته ځواب ووایي؟ زما په نظر چې دغه مشکل وي، ځکه اوس خو دا پاکستان هم په 2018 کې د ډیورنډ په تحمیلي کرښه باندې هغه د اغزن تار شروع کړی ولو، او دغه دوی هغه ورځ اعلان وکاو چې 94% تکمیل شوی دی. نو دغه ترهګریزې حملې او دغه امنیتي وضع چې په افغانستان کې خرابېږي، هلته په پاکستان کې
خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې سیدنی حوادث را منځته کیږي دغه څوک یې دغه فکر کو فکر کوم دومره به ماسر نه یي زه په دې نظر یم چې باید هیوادونه لږې جملې څخه گاونډي هیوادونه خپل منځو کې د راکړې ورکړې سیاست او د تعادل سیاست په مخ باندې بوزي او هغه هم د متقابلو ګټو یا د ریسپراسټی په اساس باندې په دغه ډیپلوماټیکی لهجه کې ورته وایي د هغوی په چوکاټ کې باید یو له بل سره تعامل وکړي او چلند وکړي کدا سنی د دغه هوادو وزه هم خرابېږي او امنیت به یې ګډوډي ډېر زه مننه ژوندې سي ګران صاحب دا چې مو باس کې ګډون وکړ مننه له تاسو څخه هم مننه ډېر زه مننه ژوندې سي د سسي چرشنونکو خغل امیر ګران چې موږ سره باس کړو سم د ما تر د مې ورسته خبرونو دوا سرمشید خبرونه دوام ته خرغلاست اسلامي امارات د 15 میاشتې په تیریدو اوس هم نړیوال رسمیت نه دی ترلاسه کړی. دغه وضعیت اندېښنې پیدا کړي چې دوام به افغانستان له اقتصادي او سیاسي پلوه سرناورین سره مخ کړي. هغه شنونه کې په دې اندې چې طالبان له نړیوالو سره تعامل لري خو د رسمیت پیژندلو لپاره د سیمې ودونو او نړیوالو سره پراخوړي کو راکړي ورکړي ته اړتیا ده. که د رسمیت پیژندلو لپاره د اسلامي امارت هلې ځلې پایلې ورنکړي افغانستان به په نړیوال انزوا کې له اقتصادي بندیزونو سره مخ پاتې شي. د کارپوهانو په باور که څه هم اوس تعاملات موجود دي او په غیر رسمي ډول نړۍ په افغانستان کې ښکیل ده او د رسمیت نه پیژندلو کړکېچ به دومره جدي نه وي ځکه د افغانستان سیاسي ثبات د سیمې اړتیا هم ده. نو موږ فکر نه کوو چې دا اوضاع دونه خرابې خواته لاړه شي او که پر رسمیت نه پیژني نو همدا اوس خدا سرکاري چې مراودي ټولو سره شته دي همدارنګ کې دي چې په چین کې مې د خپل سفارت کې عذاب بدل کی روسیه کې مو کې او دا شی به ورو ورو وشي او پر رسمیت پیژندنه به شروع شي. نو حالت به هم خراب وي خواته هرگز امید نشته چې لاړ شي د بهتري خواته شته. خو یو شمیر نور دا مني چې د نړۍ او اسلامي امارت ترمنځ فعال تعامل موجود دی خو د اړیکو دغه کړکېچ له اوسنیو ستونزو څخه د وتلو لپاره په اوږدمهال کې بسنه نه کوي. کارپوهان وایي نړیوال مشروعیت او رسمیت هله ممکن دی چې د افغانانو ترمنځ کورنۍ تفاهم رامنځته شي. په اوږدمهال کې هغه یو افغاني جوړښت ته ضرورت لري په داخل کې داسې یو جوړښت یو بنسټ رامنځته کول چې په نهایت کې نړیوال پوره مشروعیت ته منتج شي او دا هغه څه دي چې نشانې لاخکاري اما په دې کې عملی اقدامات لا تر اوسه نه دي شوي. زموږ امید دا دی یعنی امید دا دی چې د افغانستان اوسنی حکومت په دغه برخه کې افغانستان پوره قانونیت ته راوستل همدا ډول د نور افغانانو سره د تفاهم باب پرانستل. خو پاکستانی چارواکو پر اسلامي امارت نیوکه کړې چې د القاعده او نور ترهګرو ډلو پر وړاندې د طالبانو نه مشخص دریز به پر اسلامي امارت د نړیوالو بې باوري زیاته کړي. که څه هم طالبانو د لومړۍ او دویمې واکمنۍ ترمنځ د 2 لسیزو توپیر دی خو تیر ځل هم اسلامي امارت تر 15 کلونو پورې پرته له څو محدودو هیوادونو د نړیوالو لخوا په رسمیت نه و پیژندل شوی. په کابل ښار کې د انسان تښتونکو وډله موخې ته له رسېدو وړاندې وژل شوه. اسلامي امارات وایي ځانګړي ځواکونه تېره شپه د 15مې حوزې اړوند خوشحال خان سیمه کې د انسان تښتونې مخنیوی کړی او د نښتې پر مهال څو تنه انسان تښتونکي وژلي دي. ننګرهار کې هم ځانګړو ځواکونو په چین ولسوالۍ کې د انسان تښتونکو پر یوه خوندي ځای عملیات ترسره کړي، یو تن یې آزاد کړی او 4 تنه انسان تښتونکي یې نیولي دي. اسلامي امارت وایي تېر شپه د کابل ښار په 15 بنهه کې د انسان تښتونکو پر یو خوندي ځای عملیات ترسره کړي او له منځه وړي دي. مسؤلین وایي د دوشنبه په شپه د انسان تښتونکو یو ډلې غوښتل چې په خوشحال خان سیمه کې یو شمېر کسان وتښتوي چې د اسلامي امارت د استخباراتو ځانګړو ځواکونو له لوري تعقیب او د نشتې پر مهال ووژل سول. تېر ماښام د کابل ښار 15مې حوزې اړوند د خوشحال خان سیمه کې څو تنه اختطافګر سید خلکو د تښتونو هڅه کوله د اسلامي امارت د ځواکونو له لوري تعقیب سول او لوښو وغورځول سول. د انسان تښتونکو پر ضد ننګرهار کې
هم عملیات تر سره شوی او له منګولې یو کس آزاد شوی دی. د ننګرهار د استخبارات ریاست منصبینو په مرکز جلال آباد او چین ولسوالیو کې ځانګړي عملیات کړي چې د انسان تښتونکو له منګولو څخه د ناصر په نوم هغه ځوان یې ژغورلی چې دوه میاشتې وړاندې تښتولی و. دا د انسان تښتونکو په خلاف د ننګرهار ولایت چین ولسوالۍ د عبدالخیلو درې د چینی په کلي کې عملیات وشو چې د عزت خان په نامه په کور کې دغه ناصر خان ساتلو، چې ځانګړو ځواکونو د عملیاتو په نتیجه کې ناصر خان د انسان تښتونکو د منګولو ژغورل شوی، خپلې کورنۍ ته سپارل شوی. انسان تښتونکو د ناصر خان څخه درې لکه ډالر غوښتل او لله الحمد چې په دې عملیاتو کې چا ته زیان نه دی رسېدلی، او د پیښې په تړاو باندې نهه نفره چې څه خارجي او څه داخلي کسانو نیول شوي دي. د ننګرهار د استخباراتو ریاست وایي انسان تښتونکو د ناصر له کورنۍ نه د هغه د خوشي کولو په بدل کې 300,000 امریکایي ډالر غوښتي وه. د غرض استخباراتو ځانګړي قطعې د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار اړوند د شکرالله نمرو په سیمه کې د وسلوالو غلو او اختطافګرو په یو پټنځای ځانګړي عملیات کړي چې په پایله کې دوه تنه اختطافګر له ګڼ شمېر وسلو او چاودیدونکو توکو سره یو ځای نیولي دي. د اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو کمیسیون د نوي ګمارونو لپاره پالیسي جوړوي. مسؤلین وایي د اداري اصلاحات دستګاه بیرته فعالوي او د نوي پالیسۍ په اساس به د آزاد رقابت له لارې ګمارنې ترسره کیږي. د دې کمیسیون مسؤلین وایي تر اوسه په اداري بسونو کې د ښځو د ګمارونو پریکړه نه ده شوې او هغه راپورونه رد کړل چې ګواکې په ګمارونو کې د امارات غړو ته لمریتوب ورکول کیږي. د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو کمیسیون په دولتي ادارو کې د اصلاحاتو لپاره هڅې ګړندې کړې دي. یاد کمیسیون دلته د ډیری وزارتونو د بشري سرچینو رئیسان ورغوښتي او د ګمارونو په برخه کې د نوي پالیسۍ او همداراز په اداراتو کې د اصلاحاتو رامنځته کولو په تړاو ورته سپارښتنې وکړې. د دې کمیسیون مشر کرامت الله خونزاده ډاډ وښود چې په اداراتو کې به اسانتیاوې رامنځته او د ظرفیت لوړونې لپاره به هڅې زیاتې کړي. د ملکي خدمتونو د کارکوونکو د ذاتي او کدري چارو تنظیمول او څلورم د ظرفیتونو د ارتقا یا د ظرفیتونو د لوړول، دا د دغه کمیسیون هغه اساسي او بنیادي دندې دي. په دغه کې د دغه کمیسیون مسؤلیتونه څه دي؟ اول، د اصلاحاتو د سراسري پروګرام طرح تنظیم مشري او تطبیق اول، چې هغه کوم طرح چې د اصلاحاتو په منظور باندې جوړیږي څنګه تطبیق شي او څنګه په عمل کې پیاده شي. مسؤولین وایي غواړي د اصلاحاتو کمیسیون دستګاه بیرته فعاله او د نوي پالیسۍ په اساس تازه ګمارنې وکړي. چارواکو هغه راپورونه هم رد کړل چې ګواکې یوازې هغو کسانو ته به اداراتو کې ځای ورکول کیږي چې د اسلامي امارت غړیتوب ولري. د افغانستان ټول خلک مسلمانان دي او ټول د افغانستان خلک دي او ټول د قدر او د عزت وړ خلک دي. تر اوسه پورې هیڅ داسې قانون او داسې طرز العمل نشته چې یو څوک د کومو مشخصاتو په اساس باندې استخدام کیږي. یو شمیر استخدامونه صورت نیولی دی په اداراتو کې بنا د ضرورت پر اساس باندې، چون هلته د کارونو ځنډ او خنډ رامنځته کیدل. یو شمیر استخدامونه شوي دي، خو په افغانستان کې به ټول استخدامونه به ریفورم کیږي. ریفورم دا معنی چې هغه بیا اصلاح کیږي. فضل الرحمن شریف زیاتوي چې تر اوسه په اداراتو کې د ښځو په ګمارونو پریکړه نه ده شوې او د مشرتابه هدایت ته په تمه دي. موږ هم د تطبیق لپاره یا د دې لپاره چې څه به کیږي د ښځو په برخه کې د امارت اسلامي مشرتابه په دې باندې کار کوي. هغه صلاحیت البته د موږ ممکن یو برخه پکې ووسی. د همکار په صفت باندې موږ هلته ووسو چې څنګه کولی شو د ښځو د استخدام لپاره چې هغوی په نظام کې ونډه ولري ونه لري او کال لري په کومو شرایطو باندې مشران په هغه باندې کار کوي. هغه پالیسي تر اوسه پورې لا هم نهایي شوې نه ده. د تېر حکومت له پرځېدو سره د اداري اصلاحاتو کمیسیون خپل فعالیت درولی، خو په ډېری وزارتونو او ادارو کې ګمارنې شوې دي. د افغانستان د رسنیو بنسټ د افغان خبریالانو په وضعیت اندېښنه څرګنده کړې ده. یاد بنسټ وایي په تېرو نیمه میاشت کې د خبریالانو کاري او اقتصادي وضعیت څېړلی او له بعد اقتصادي وضعیت سره مخامخ دي. د افغانستان د رسنیو بنسټ موندنې ښایي چې تېرو څلورو میاشتو کې شاوخوا 30% خبریالانو دندې له لاسه ورکړې دي. د افغانستان د رسنیو بنسټ چې تازه په فعالیت پیل کړی وایي په تېره یوه نیمه میاشت کې د افغان خبریالانو کاري ژوند او اقتصادي وضعیت څېړنه کړې چې ډېری په بد وضعیت کې دي.
یاد بنسټ وایي په دغه ټول پوښتنه کې 412 خبریالانو د ټول هیواد په کچه برخه اخیستې وه چې 390 نارینه او 2 ښځینه وې. دوی وایي دا ثابتوي چې په دې وروستیو کې ښځینه خبریالانې کمې شوي او دندې له لاسه ورکړي. با توجه به مشکلات فراوانی که سد راه خبرنگاران و کارمندان رسانه‌ای در افغانستان قرار دارد، باز هم 91% خبرنگاران از انتخاب نوع کارشان راضی بودند و تنها 8.44% از انتخاب شغل خبرنگاری راضی نبودند. د افغانستان رسانه و بنسټ د خبریالانو بد اقتصادي وضعیت، د رسنیز فعالیت کمیدل، د دندو له لاسه ورکول، تاوتریخوالی او داسې نور د رسنیو او خبریالانو د کاري ژوند برخه کې مهمې ستونزې یادوي. دوی له نړیوالې ټولنې او امارت غوښتنه لري چې د خبریالانو د ژوند او اقتصادي وضعیت ښه کېدو لپاره لاس په کار شي. آزادی بیان از موضوعات غیر قابل انکار در افغانستان به شمار می رود. از این رو پیشنهاد می گردد تا امارت اسلامی این موضوع را در قالب طرح قانونی به اجرا گذارد، تا خبرنگاران و رسانه های کشور با فکر راحت تر بتواند به کارهای خیش ادامه دهد. د دغه چرنې پایلې داسې محل رسنیزی کیږي چې په تیرو شلو کلونو کې یو شمیر د رسنیو ملاتړو ادارو افغانستان کې فعالیت کړی، خو څوک له فعالیت راضی نه دي او نیوکه کوي چې هغوی د خپل ځان او خپل کورنیو لپاره امتیازات ترلاسه او هیواد پریښود. د ایرات ولایت د شینډر ولسوالۍ اوسیدونکي د جګړو له کبله د خپلو ویجاړو شویو کورونو د جوړېدو لپاره د مرستې غوښتنه کوي. دوی وایي د ډیری خلکو کورونه د جګړو پر مهال هوایي بریدونو کې ویجاړ شوي او اوس یې د بیا ودانولو لپاره څه نه لري. ځایي مسؤلین هم تاییدوي چې شینډن کې د جګړو له امله عامو خلکو ته درانه مالي زیانونه اوښتي، خو وایي هڅه کوي مرستې ورسره وکړي. شینډن د هرات یوه تر ټولو نامنه ولسوالۍ وه چې د پخوانی حکومت پر مهال د طالبان او حکومت ترمنځ جګړه کې د عامو خلکو ګڼ کورونه ویجاړ او له منځه تللي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي یوازې د شینډن بازار کې شاوخوا 200 کورونه تخریب شوي او یا هم له منځه تللي چې اوس یې دوی د جوړېدو توان نه لري. هر جا سکونی پولچک نیا، سرانی آواره شده، درخت ها مردم نیا، همه میتو گو گسفه مردم کشته شده، خود مسلمان ها کشته شده، همه زیاد زیاد دگاه واره یا. دوی له حکومت او خیریه بنسټونو غواړي چې شینډن کې عام خلکو ته د اوښتې زیانونو د جبران په برخه کې مرسته ورسره وکړي. دا د پخواني قومندان ننګیالي کور دی چې بهرنیو ځواکونو پرې هغه مهال هوایي برید کړی و. د سیمه اوسیدونکي وایي دغه برید کې تر 70 کسان ووژل شول چې شاوخوا 15 نور ټپیان شول چې یو شمېر یې ملکي وګړي و. دا 15 تا مردم ملکي زخمي شد، عبارت از 70 نفر یا الا 65 نفر کشتار شد با همراه قماندان ننگیال. 20 را که به حالتی که ما و شما حال فعلا قرار داریم به همین جگاه که اینا کسایی هستم که امروز هم نان شام خونه دارم. دوی وایي شینډن کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې ډیری ځلې عامو خلکو ته د سر او مال زیانونه اوښتي دي. په هرات کې د اسلامي امارت چارواکي هم مني چې د نورو ولسوالیو په پرتله شینډن ته ډیر زیان اوښتی، خو هڅه کوي چې له خلکو سره یې مرستې وکړي. بخش های که متروک مانده یا بیتوجه مانده، بلخصوص در حوزه شینډن ولسوالی خوشنام هرات، انشالله اونا مورد ارزیابی قرار بگیرن و گام های عملی برداشته شود، چرا که مردم شینډن گپ زیاد شنیدن و حال مردم انتظار داره که عمل ببینن تا یک گپ بشنون. یوازې د شینډن بازار نه دی چې د عام خلکو کورونه پکې ویجاړ شوي، بلکې په زیرکو، عزیز آباد او یو شمیر نورو سیمو کې هم د ګڼو کسانو کورونه تخریب او له منځه تللي دي. شرف الدین کاکړ، شمشاد نیوز، هرات. پکتیا کې د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش بهیر پیل شوی، خو یوازې یو مرکز پرانیستی دی. د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش مرکز مسؤلین وایي ګردې څخار کې دویم مرکز د ځینې ستونزو له کبله د لنډمهاله لپاره تړلی دی او نږدې راتلونکي کې به بیرته پرانیزي. د پکتیا اوسیدونکي د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش بیا پیل ته خوشحاله دي او غوښتنه کوي چې په ولسوالۍ کې د هم د ویش تړلي مرکزونه پرانیستل شي. ل څلور نیم میاشتنی ځن وروسته پکتیا کې د برېښنایي پیژن پاڼو د ویش بهیر یو ځل بیا پیل شوی، خو ګردیز ښار کې یوازې یو مرکز پرانیستی او دویم تړلی دی.
د برښنایي پیژنپاڼو د ویش مرکز مسؤلین وایي چې دویم مرکز د ځینې ستونزو له کبله د لنډ مهال لپاره تړل شوی او نږدې راتلونکي کې به بیرته پرانستل شي. الکترونیکی تذکرو دوه مرکز پکتیا کې فعالیت کوي، دویم مرکز موقتاً د لنډ مهال وخت لپاره بند شوی ده او تصمیم هم د مرکزي ادارې لخوا نیول شوی، مګر بیرته پرانستل کېږي ان شاء الله. یو څه مشکل دي، یو څه ستونزې موجود دي، ان شاء الله دویم مرکز به بیرته زر پرانستل شي. د پیژن پاڼو د ویش یوازینی مرکز ته خزینه کارکوونکي هم راغوښتل شوي دي. ماریا چې دغه مرکز کې د ښځو د برخې د بایومیټریک مسؤوله ده، خوشاله ده چې بیرته دندې ته راغوښتل شوې ده. اینجا کارمند بخش بایومتریک هستیم و چیز سهولت هایی که پیش از نظام بود امو کار آل کنم پیش میبریم و پیش که کار پیش میبردیم امو کار است. دا پکتیا و سیدون که دا پیژن پانو دا ویش بیا پیل تا خوشحاله دی اولا مسئولین و غواری چه ولسوالیو که دی هم دا پیژن پانو تړل مرکزونا پرانیزی. نو خلق خود زخت ډیر دی، دا خدای واپ ته کیږي چې دا تذکيري شروع شوی دی، آنلاین نه دی او دغه سي پانی ورته جمع کیږي. نو په اوته کې اول درکې بیرته تلیفون درته کوي. ټول افغانستان کې دا وصل سي ول سوالوي کې په هر ځکه دا خدای سي تذکره خدای سي شاید سي هغه د سړی تخنیکات پر کم ته یو ثبت سدا نه یو منطقه کې مشکل لارو کې پټکونه راځي. ایو و نه کیږي چې گردیس کې د برېښنایي پیژن پاڼو ویش یو ځل بیا پیل شوی او مسولین وایي چې تر دا مهاله یې شپږ سوه پیژن پاڼې چاپ ته لیږلي او د 1500 نورو غوښتنلیکونه یې ترلاسه کړي دي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. په همدې سره مو خبرې ټولګه هم پای ته رسېږل. مننه، پاتې ورځ مو هم نیک برخه.